د کابل نیوز درنولیدونکو السلام علیکم. د نن خپرونې ته مو زه اسماعیل شاکر هرکلی کوم. په نن کې له نړیوال وجي صندوق څخه د 18 میلیارد افغانیو پر پور اخیستو غږیږو. افغانستان په روان مالي کال کې تر 18 میلیارد افغانیو ډیر پور اخیستی. افغان دولت په داسې حال کې روان مالي کال کې له نړیوال وجي صندوقه 18.4 میلیارد افغانۍ پور اخیستی چې له دې مخکې له نړیوالو بنسټونو او هیوادونو 8.1 میلیارد امریکایي ډالره پور اخیستی و. د پژواک خبري اژانس د ریپورټ پر بنسټ افغانستان په تیرو 18 کلونو کې له نړیوال بانک، اسلامي پراختیایي بانک، سعودي فند، آسیایي پراختیایي بانک، د پیسو نړیوال وجي صندوق یا IMF، بلغاریا او ایټالیا هیوادونو، کویت فند او اوپک فند څخه 8.1 میلیارد امریکایي ډالر پور اخیستی چې له دې ډلې یې 300 میلیونه ډالره بیرته ورکړي دي. د مالیې وزارت سرچینو ویلي افغانستان اوس مهال د نړیوالې ټولنې 5.1 میلیارد امریکایي ډالر پوره وړی دی. د بودیجې کسر د تازه پور اخیستو لامل ګڼل شوی دی. خو بحث دا دی چې د پور اخیستو لپاره څه باید وشي او په کوم حالاتو کې موږ پور اخیستی شو. بل بحث آیا د دغو پورونو بیرته ورکول اسان دي او د بېځایه لګښتونو موضوع هم دلته د بحث وړ ده چې آیا د حکومت بېځایه لګښتونه لامل شوي چې بودیجه له کسر سره مخامخ شي. دغه مسایل په نن کې څیړو چې پر موضوع راسره اقتصادي شنونکی او د پوهنتون استاد محمد شبیر بشیري بحث کوي. دغه راز موږ د بحث ته د مالیې وزارت ویان محمد رفیع تابع هم رابللی و چې نوموړي موږ ته په دې برخه کې یوازې یو نظر رالیږلی چې هغه ګورو. مخکې د دې چې دا نظر وګورو، بشیر صاحب تاسو بحث ته ښه راغلی، ستړي مه شئ. او بشیر صاحب موږ به د خپرونې په دې برخه کې د محمد رفیع تابع هغه نظر واورو چې د دغه پور اخیستلو په مورد یې موږ ته رالیږلی. وزارت مالیه در سال مالی 1400 برای کسر بودجه مبلغ 17.4 میلیارد افغانی در سند بودجه پیش بینی کردند و این مبلغ را از صندوق بین‌المللی پول گرفتند. در مجموع حکومت افغانستان تاکنون در حدود 1.5 میلیارد دلار آمریکایی از نهادهای بین‌المللی و کشورها مقروض است که این مقروضیت‌ها سهل بوده و اکثریت آن بدون تکتانه باشد. بشیر صاحب تاسو د ښاغلي تابع څرګندونې واورېدې او په ریپورټونو کې لامل د پور اخیستلو یا عامل د پور اخیستلو د بودیجې کسر بلل شوی دی. تاسو څه نظر لرئ چې په کوم حالاتو کې مونږ کولی شو چې له نړیوالو بنسټونو څخه قرض واخلو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و ادب خدمت شما بیننده های بسیار خوب تلویزیون کابل نیوز و مردم عزیز ما. خب دلیل را که اینا اوجه اشاره کردند که در رابطه با کسر بودجه اینا از صندوق بین‌المللی پول یا IMF قرضه گرفتن. اکثر کشورهای در حال توسعه و اکثر کشورهای جهان سوم میتونن که درخواست قرضه از صندوق بین‌المللی پول بکنن و 90% اونا سیاست‌های انکشافی، برنامه‌های انکشافی و برنامه‌های زیربنایی را به عنوان پروپوزال خود با صندوق بین‌المللی پول پیشکش میکنن و باز به اساس از او بررسی را که صندوق بین‌المللی پول انجام میده باز اونا میشه که از IMF قرضه ریسیف کنن و به دست بیارن. مثلا پاکستان همیشه وقتی که از IMF قرضه به دست آورده پروژه های خیلی زیربنایی و انکشافی را در داخل پاکستان اونا رن کردن. حتی یکی از قرضه هایی که اونا به دست آوردن بحث ایجاد نمودن سکتور ذوب‌آهن در پاکستان بود که بنابر ایجاد نمودن و سرمایه گذاری کردن برای سکتور ذوب‌آهن، چون یک سکتور فوق‌العاده اشتغالزا هست، میتونه جای کار وافر ایجاد کنه، اونا قرضه را از IMF ریسیف کردن و یکی از مشتریای بسیار خوب IMF پاکستان است که بسیار به سهل و آسانی باز دوباره پرداخت هم میکنه. افغانستان متاسفانه مشکلات وافر خود داره. ببینین که ما به حد بدبخت هستیم که حتی همین قرضه را به خاطر کسر بودجه گرفتیم، به خاطر برنامه‌های زیربنایی و انکشافی نگرفتیم. یعنی مثلا اگر ما به خاطر برنامه‌های زیربنایی و انکشافی قرضه را به دست می آوردیم که مثال سکتور ذوب‌آهن پاکستان دادم، خب امکاناتش بود که باز رو دوباره پرداخت کنیم. و خود منطق چی میگه؟ شما فکر کنین، مردم فکر کنه وقتی که ما برای کسر بودجه میگیریم، خب بودجه چی کار میکنه؟ بودجه یا بخش عادیش که از مامورین تمویل میکنه به لحاظ مادی و معنوی و معاش و قرطاسیه و تیل و روغنیات و اینوان، و بخش انکشافی هم که است خود در افغانستان چی میشه؟ یا پل جور میشه، یا پلچک است، یا کلینیک است، یا سرک است.
بحث پرداخت از بسیار جدی است. ما از چی رو پرداخت میکنیم؟ متوجه هستین؟ یا اگر قسمت آخر صحبت‌های می برادر به عنوان نطاق وزارت مالیه صحبت کرد، من نفهمیدم که گفت بلایوست داده، مفت داده، کمک است، یا ای که اگر قرضه باشه. من فکر نمیکنم IMF یادم نمیاد که به کدام کشور حتی در ریپورت که هم کمک کرده باشه. د پور یا د قرض موضوع ده، بلایوست نه بلکه دا به قرضی او قرض که هست حتما اینترست هم داره، سود هم داره و IMF اصول هم میکنه. د IMF راپور هم دلته ما شته دی چې هغوی د پیسو نړیوال صندوق له افغانستان سره خپلې بیړنۍ مرستې هم تمدیدوي، چې مقصد افغانستان سره په سختو حالاتو کې IMF مرستې کړي دي او هم مرسته کوي بلایوز او هم قرض ورکوي. مهمه موضوع چې تاسو ورته اشاره وکړه هغه دا ده چې دغه قرضې څنګه ورکړل شي. اوس په افغانستان 15.1 میلیارد امریکایي ډالر له وړاندې څخه قرضداره دی. آیا دغه قرض اخیستل د بودیجې کسر چې رامنځته شوی دی دا هم داسې یو منطق یا دلیل دی چې خلک دې پرې قانع شي چې موږ د بودیجې له کسر سره مخامخ یو؟ اصلا مؤلفه ها برای ما در صورتی که یک کشور به کسر بودجه مواجه میشه، بسیار مؤلفه های دیگه است که پیشنهاد میشه تا جلو کسر بودجه گرفته شود. گزینه آخر قرضه گیری است. بله. اینا من نفهمیدم گزینه های اول و دوم چطور رها کردن، اتومات رفتن به گزینه آخر قرضه گرفتن. مثلا به خاطر مدیریت کسر بودجه همون 30 و چند نوع گوشت که اداره امور مصرف میکنه اونو باید کاهش پیدا کنه. این بودجه میشه. مصارف تشریفاتی می 30 و چند رقم گوشت که اداره امور میخوره و اینی مسائل است که یک کشوری که به کسر بودجه مواجه میشه اینا را باید کنار بگذاره. گزینه چی اول او دومه گزینه ده یا تاسو چې دریم اولین گزینه کاهش مصارف تشریفاتی برای ما پیشنهاد شده. کاهش مصارف تشریفاتی امی خود 30 و چند نوع گوشت، مصارف تشریفاتی نهادهای درجه 1 حکومتی، این مسئله اگر مدیریت شوه و این مصارف مدیریت شوه و این مصارف کاهش بیابه، شما با گونه چشمگیر به شکل نسبی کسر بودجه را میتونیم که مدیریت کنیم. او د NTA په نوم هغه لوړ معاشونه چې ښایي د افغانستان بودجه له ډېر لوړ کسر سره مخامخ کړي وي. مالی وزارت اوس دې موضوع ته هغه وخت متوجه شو چې کله د پارلمان او د مالی وزارت یا د پارلمان او د حکومت ترمنځ د بودجې د تصویب په سر باندې جنجال رامنځته شه. باور لرئ چې حکومت کې اوس دغه نظر را پیدا شوی ده یا دغه اراده رامنځته شوې ده چې NTA معاشونه به مدیریت کوي یا به دغه د NTA معاشونه نور لغوه کیږي لکه څنګه چې حکومت ویلی دي، او بیا دا چې د مصارف مدیریت اصلا برنامه ساز اصلی قضیه وزارت مالیه هست. یعنی وزارت مالیه تکتیکایی را نشان میده که با مو تکتیکا اونمو 30 و چند نوع گوشت میشه که باز خریداری کنن. تمام هسته کار و ستون فقرات کار در دست وزارت به نام مالیه هست. تا که اینا مدیریت نکنن، برنامه نسازن، پلان نتن، جانبی که مصرف میکنه او شیوه های بسیار استراتژیک بلد نیست. اینا بلد هستن شیوه های بسیار راهبردی ده و برعکسش اینا بلد هستن شیوه های بسیار استراتژیک به منظور کاهش مصارف هنگفت و وافره که باعث کسر بودجه شده و یا باعث از این میشه در صورت کاهش که بودجه ما مدیریت شود. متوجه شدیم؟ بله. قدم دومی هستند که ما تورم تشکیلاتی را مدیریت کنیم در سکتور خدمات که حکومت هم با چند تا وزارت سفارتش مربوط به سکتور خدمات میشه. اگر احساس میشه که تورم تشکیلاتی وجود داره و بحث معاشای انتهایی را که شما اشاره کردین که در این کاتگوری میایه، خب طبعا ما یک بحث داشتیم که گفتن کسی از مامورین از درمی دولت که 600,000 افغانی در یک ماه معاش میگیره. بله. اینا که مدیریت شود قطعا شما شاهد نسبی کاهش کسر بودجه میتونین که باشین. مخکې و اشاره وشو چې دا قرض ده او دا به بیرته باید ورکړل شي. مالی وزارت بیا یو خبره کوي تاسو د دې قرض ورکولو اسانه خبر نه ده ځکه دا عادي بودجه د دغه قرض اخیستل کیږي چې د کارمندانو معاش ته او نور مسایل او یا به داسې انکشافي پروژو ته اخیستل کیږي چې هغه پلچک او دغسې مسایل دي چې د هغې باندې بیرته ګټه نه راځي. خو مالی وزارت وایي د دغه پور ټکټانې دومره ډېرې نه دي او یا دا چې ټکټانه نه لري، نو مالی وزارت وایي موږ ډاډه یو مطمئن یو چې دغه قرض بیرته ادا کولی شو. ما همون قسمی که بر شما اشاره کردم ما این قرض به منظور کسر بودجه میگیریم. هدف بودجه چی است؟ یا بخش عادی را تمویل میکنه و یا بخش انکشافی را. من همونطور
اشاره هم کردم که بخش انکشافی ما خونم پل و پلچک و سرک و کلینیک است، از او فایده به دست نمیاد. بنان IMF درک کرده مسئله را که از اون انترست خود او تیر شده یا گذشته مرا از سود تیر همون اصل پولا او په دې گزارش کې ویل شوی دی چې تر 2028 میلادي کال پورې یعنی 15 کال وروسته در جون میاشتې پورې باید دغه پیسې بیرته ورکړل. ما برای IMF اطمینان میتم از این استودیو شما که تا 50 سال دیگه می پولش وصول کرده نمیتونه، ولی بدبختی است که ما اعتبار جهانی خود از دست میدیم. فردا اگر یک حکومت درست بیاید، یک حکومت دلسوز برای ملت بیاید، باز اون وقت ما به قرضه واقعی نیاز پیدا میکنیم. حتی آمریکا قرضه میگیره، مشکل نداره. با اون وقت باز ما به قرضه واقعی نیاز پیدا میکنیم که پروژه های زیربنایی و انکشافی خود توسط از او ران کنیم و به طرف توسعه بریم. با شاید اینا به دیده شک با ما بنگرن که 50 سال قبل هم شما پول ما را به اصطلاح هم خوردین. حالا اگر شما یادتان باشه در حکومت آقای کرزی روس‌ها یک بار ادعا کردن که در حکومت دکتر نجیب ما 100 میلیون دلار افغانستان از ما قرضدار بود. باز به خاطر حسن نیت ما او را بخشیدیم. گفت روس‌ها گفت بخشیدیم، از اون 100 میلیون گذشتیم. ما در اون شب و روز هم تبصره کردیم گفتیم اگر نمی بخشیدیم کی برات میداد یا چه قسم میگرفتی. متوجه هستین؟ من مطمئن هستم که قرضه غیر استراتژیک است. غیر استراتژیک بودنش به این معنی که برای کسر بودجه گرفته شده و میفهمین کشوری که کسر بودجه داره یعنی در هر مکتبی که شما برین یک شرم داره. مثلا در مکتب طب برین یک شرم داره، در حقوق یک شرم داره، در مکتب اقتصاد شرم بر یک کشور کسر بودجه است. اوس خو دغه پور اخیستل شوی یا وایي چې دغه پورونو باندې موږ په دې روان مالي کال کې خپل د بودیجې کسر تکمیلوو او بودیجه له دې کسر څخه راخلاصوو. په شفافیت باندې د دې بودیجې مصرف اوس خو ټولو هغه بودیجوي واحدونو ته دغه پیسې ځي. دا د قرض پیسې هم دي 11 میلیارډ افغانۍ. هرې ادارې ته دغه ویل پکار دي چې دا پیسې زموږ خپل نه دي بلکې دا د قرض پیسې دي. اوس نظارت څومره ضروري دی په دې پیسو باندې چې لوي خو موږ خپل پیسې نه لرو بل مو قرض اخیسته یا بیا په هغه بودیجوي واحدونو کې دغه پیسې بیا څنګه مصرف شي؟ اصلا خو سیاست بودجه سازی به اساس برنامه و پلان نوع سیاست بودجه سازی است که هم مصرف به اساس برنامه صورت میگیره و هم عواید از او به اساس برنامه صورت میگیره. مثلا سقف بودجوی یا ببخشید واحد بودجوی پیشنهاد میده به وزارت مالیه که برای سال آینده چنان پروژه های را پیش بینی هستیم، چنان کارهایی را پیش بینی هستیم و به خاطر از او به این اندازه سقف بودجوی نیاز داریم. و در اخیر سال باز بررسی میشه که کدام واحد بودجوی بودجه انکشافیش مصرف کرده، چند فیصد کرده و یا چقدر نکرده. اگر نکرده چرا نکرده. متوجه شدین؟ تمام واحدهای بودجوی شما برنامه داره، برنامه انکشافی خود به منظور مصرف ساحات انکشافیشان برای یک سال آینده سال 1400. وقتی که پول میره در پول مثلا در بودجه انکشافی ولایت بامیان و در اخیر سال میبینیم که ولایت بامیان 85% تا 90% اونا اونجا امن است، اونا بیشتر میتونن مصرف کنن، بودجه انکشافیشان مصرف کردن. وقتی که بررسی میشه که واقعا زیربنایی مصرف شده، واقعا کمک کرده، رفاه را احاطه کرده برای مردم، درست از در این قسمت اگر قرضان باشه درد نداشته، حداقل رفاه برای مردم بامیان احاطه شده. ولی در یک ولایت میرین که فساد بوده، ایفو میل صورت گرفته، بودجه انکشافی 45% مصرف شده، متباقی مانده، برنامه بوده، بودجه بوده، مدیر توانایی تطبیق برنامه را نداشته که والی یا ولسوال یا هر کسی که بوده. بنان در اخیر سال باید از والی و ولسوال پرسان شود که خب این برنامه و یا پولی که برای دادیم چرا مصرف نتونستی؟ ضعف مدیریتی در کجا بود؟ شما بفرمایین استعفا بتین یا به سارن والی معرفی شود اگر مفسد بود که در جایش یک والی درست بیاید که قوت مدیریتی داشته باشه که بودجه انکشافیش بتونه مصرف کنه و برنامه رو تطبیق کنه. به این اساس باز هم اگر صورت بگیره ولی ما عاید از این بودجه به دست نمیاد که دوباره او را باز به IMF پرداخت کنیم. من نگران هستم که من حیث اونم چند میلیارد که شما گفتین که قبلا هم اینا میگن وزارت مالیه که ما قرضدار هستیم یا هم روی از امو جمع میشه. فکر کوم د هایفومیل کې دوی ډیره تشویش شته چې لوي خو په دې باندې کم عاید ناراضي چې مونږ بیرته قرض ورکړو. بله. او لبل خو همدغه پیسې چې مونږ د خپل مصارفو لپاره او دغه بنسټیزو او اساسي مصارفو لپاره لګو هغه کې هم چندانې تغییر ناراضي او هغه هم اینمی نگرانی ها است. نگرانی یکی شرم کلا نیست که ما با کسر بودجه قرض گرفتیم،
شرم نگرانی ببخشید در قدم دوم نگرانی است که مدیر ما مدیرها ضعیف است. من براتون اطمینان میتونم قطعا در آخر سال 1400 ببینیم که بودجه انکشافی همش یا مصرف ولې نشي او یا کېدای شي شخصي جیبونو ته ورشي. اونا ضعیف هستند در قسمت تطبیق برنامه و مصرف. دوم بحث فساد شدیداً نگران کننده است، موجود است در بود حیف و میل شدن. سوم بحث جنگ، مثلا در یک ولسوالی جنگ است، اگر ولسوال شما احضار هم کنین که چرا بودجه انکشافی رو مصرف نکردیم، میگه جنگ بود، در جنگ چه قسم مصرف کنم. یک دلیل بسیار خطرناک در 20 سال در این کشور. یا والی را احضار کنه مرکز، میگه جنگ بود چگونه مصرف کنم. خود در ساحاتی که جنگ نبود و بله در ساحاتی که امن بود 45% خود مصرف کردیم. یک مشکل بسیار اساس برخوردیم و این مشکل تا امروز ما هم سردرگم باقی مانده. اوس خو دا موضوعات خو بیا په د بودیجې په قاطیه کې معلومیږي او دغه لوی مسؤلیت اوس ولسي جرګې ته متوجه دی چې موږ د خپلې بودیجې د کسر لپاره له نړیوالو پور واخیسته، قرض به ګونې مثال مې را مطرح کړم. اوس د ولسي جرګې ته څه کول پکار دي چې که څه موږ د قاطیې باندې بحث او وخت لرو چې قاطیه باندې بحث وشي؟ بله موضوع اخیر سال است. نو د ولسي جرګې مسؤلیت څه ګرځي په دې موضوع کې؟ من نمی‌فهمم لایه وظایف ولسی جرگه زیاد است. فکر کنم هر کمیسیون یک لایه وظایف داره یا هر وکیل یک لایه وظایف خاص داره. خب به خاطر که می‌بینم په قاطیه باندې ټول مجلس بحث کوي، هغوی د قاطیه یا تصویبوي یا ردوي او یا هم یعنی شما تایید رای ورکوي. هدف سوالتانی بود که در رابطه به می قرضه زما سوال دلته و چې پیسې راغلي دغه پیسې مصارف په برخه کې تشویش شته دی چې اول خو یې نشي مصرفولی، مدیران ضعیفه دي. او دوهم بحث د فساد مطرح دی چې د همدغه بودیجه چې د مصارفو لپاره ورکول کېږي، د معاشاتو لپاره ورکول کېږي، همدې کې هم فساد کېږي، شخصي جیبونو ته ځي. امیر من نمیفهم کاش که از نطاق وزارت مالیه کم وضاحت میخواستین که این قرضه را در بخش عادی گرفتن یا انکشافی. ډیر معلومات نشته ځکه موږ چې خبرې ورسره وکړې په دې برخه کې ډیر جزئیات نه ورکوي، نمیتن جزئیات. اگر در بخش عادی گرفته باشن خو میره به معاشات، میره به کرتاسیه، میره و این بخش عادی این چیزاست. بله. در بخش انکشافی هم ما چیز نداریم جز پل و پلچک و سرک و باغ و باغچه. هم دا اوس موږ ریپورت لرو، معلومات شته دي چې ان شاء الله د کابل نیوز په خبري څنګه په دې باندې ریپورت هم چمتو کیږي چې په نورستان ولایت کې او په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم دغسې مسلې شته. په یو کلي کې د کلینیک راپور گزارش تیر شوی دی، پیسې اخیستل شوي دي خو کلینیک نه دی جوړ شوی، یا د یو مکتب په اړه پیسې اخیستل شوي دي خو مکتب نشته هلته. نو همدغه که په انکشافي برخه کې هم دغه قرض اخیستل شوی هایفومیل میشه. من اشاره کردم براتون که من حیث یک نگرانی بزرگ یعنی گزارش کلینیک و تیر شده، پولش حصول شده ولی کلینیک وجود نداره. و بحث مکاتب خیالی و شاگردای خیالی خود بحث چندین ساله است، از زمان که از وزارت معارف این مسئله شروع شد تا امروز هنوز هم فکر کنیم مسئله حل نشده و این مسائل نگرانی ها سر جایش باقی مانده. نو ولسي جرګه څه باید وکړي په قاطیه کې؟ آیا فکر کوئ چې د قاطیې په تایید او رد کې هم لکه څنګه چې د بودیجې موضوع کلکه رانیولې او څو ځله د حکومت او د پارلمان ترمنځ دغه بودیجه رد و بدل شوه، قاطیه کې هم دغسې جدیت پکار دی؟ یکی خو این ولسی جرگه فعلی را ما شما بهتر میدونم، مردم هم که اونا اکثرشان توسط مصرف پول آمدن. تو وکیل مردمی فکر کنم یک هم بشردوست باشه، یک چند تای دیگه باشه که واقعا مردم به او ووت کرد یا رای داد، یا قدر او کسی که مثلا $1,000,000 مصرف کرده باز او قدر علاقمند دفاع از حق مردم فکر میکنم نمی باشه. یکی از وظایف اساسی مجلس نظارت از عملکرد حکومت است. متوجه شده؟ یکی از وظایف اساسی و استراتژیکشان نظارت از عملکرد حکومت است. تنها در بود بودجه نه، در وزارت دفاع هم نظارت کنه، تمام این قوای اجرایی را من حیث مقننه این وظیفه اساسیشون است که نظارت کنن. ما پیشنهاد میکنم امو چندانی که رای مردم داره اونا را که اونا نظارت کنن از او د بودجه قاطیه جدی ونیسي. بدون شک بدون شک. بحث جنببندي کې په دې باندې راځو، څو دقیقې پاتې په څو دقیقو کې به د بودجې د کسر لپاره تاسو څو ګزینې مطرح کړئ چې مصارف باید په دې کې د مصارف موضوع مطرح ده چې مصارف کم شي او د هغې نه د بودجې کسر تکمیل شي. یو موضوع د عایداتو یا د عایداتي منابعو په مدیریت کې هم ده. مثلا خپل رئیس جمهور په دې باندې اعتراف کوي چې زموږ 50% عایداتي یا عایدات چې دي دا حیف میل کېږي،
یا مالی وزارت هم عین موضوع ورسره تایید کړې ده او یا په خپله په ګمرکونو کې څه موده وړاندې خپله د مالی وزیر د وخت د مالی وزیر وایي چې 40% د ګمرکونو پیسې شخصي جیبونو ته ځي. عایداتي منابعو مدیریت څومره مهم دی د بودجې د کسر د مخنیوی لپاره؟ یگانه راه حل و یگانه گزینه که برای فعلا گزینه بدی نداریم، راه حل بدی نداریم، مدیریت منابع عایداتی افغانستان است تا از دزدیده شدن و حیف و میل شدن نجات بیابه و شدیداً من حیث یک وسیله بالقوه در قسمت مدیریت کسر بودجه کمک ما میکنه. لکه ګمرکونو کې دا اوس څه وضعیت دی؟ مثلا په نورو عایداتي منابعو کې دا اوس څه وضعیت دی چې روان دی او حکومت په ځای دی چې هغه مدیریت کې ځي له IMF نه قرض اخلي؟ در گمرکات شما یک چیز یک کارمند است دولت به نام اجیر میگن. ما چه میشناسم اجیر کسی است که شعبات پاک میکنه و مثلا یک اجیر به $20,000 مقرر میشه. وقتی که یک اجیر به $20,000-25,000 مقرر شوه و رئیسش شاید به $2.5 اونجا برسنه، بنان او کوشش میکنه که او $20,000 مصرف کرده و او هم تا $200,000 و او را باید حصول کنند دیگه. خب پول مفت نبود کجا داده و مقرر شده. همین مقرری ها را یا ما فری برای فعلا گفته نمیتونم چون امکاناتش نیست، همین نرخش یکم پایین بیارن، هم ریاست 50,000 بسازن، هم اجیر به 5,000، یکم نسبی فساد در گمرکات پایان میاره. خیلی یو سوال آخر بشیری صاحب، حکومت سره چې کله په دې مورد باندې یا د چارواکو سره کله بحث کوي پوښتنه کوي، هغوی وایي چې د فساد ختمول د یوې ورځې خبره نه ده، دا د یوه بحث موضوع هم نه ده او دا د یوه کال د یوې میاشتې. ما از همون خاطر گفتم که اوس یوه ګزینه د حکومت لپاره د بودجې د کسر دا وه چې قرض واخلي، او بله ګزینه د حکومت لپاره دا ده چې عایداتي منابع درست مدیریت کړي، د فساد مخه ونیسي چې موږ بیا د بودجې د کسر سره مخامخ نشو. کم یو حکومت ته سخت و چې هغه یې ترسره، یعنې د فساد مخنیوی دومره ورته سخت ده چې قرض اخیستل ورته اسانه دي ولی عایداتي منابع نشي مدیریت کولای؟ بدون شک مدیریت فساد در منابع عایداتی افغانستان خیلی مشکل است. حتی آمریکایی ها برای فعلا تا دراز مدت با ما همکاری نکنن و یک بارگی نمیتونیم یک قوا در مقابلت استاد نو فکر نکوي چې د حکومت د همدغه فسادونو لامله زمونږ ولسونه زمونږ راتلونکي نسلونه د کلونو لپاره قرضدار پاتې کیږي؟ بله بدون شک نسل های آینده با سالهای متمادی قرضدار باقی میمانه، ولی باز هم من به حکومت پیشنهاد میکنم که دست از مبارزه علیه فساد بر نداره، به مبارزه علیه فساد ادامه بده ولی آستا تا ریشه کن شود. فکر کوي چې اراده د مبارزې شته یا دا چې په خپله دغه فساد داسې سیستماتیک شوی د حکومتي سرچینو لخوا چې د مبارزې اراده موجوده نه ده؟ هر دو پوینت محسوس میشه ولی ظاهرا حکومت میگه که ما اراده مبارزه با فساد داریم. ډیره مننه. اقتصادي شنونکی محمد شبیر بشیری او د مالی وزارت ویان محمد رفیع تابعی و چې د قرض اخیستلو په موضوع کې چې افغانستان په روان مالی کال کې تر 12 میلیارد افغانیو ډیر قرض اخیسته دی، دا موضوع را سره بحث کوله. خبرونه همدومره وه، تر بیا مو الله عمل شه.